دغل ته زما یو ورور پاسېدو چې د عوامي نېشنل پارټۍ په دور کې دماکی وي او وی کنه سواد کې موي بونیر کې موي پختونخوا کې موي خو پټ شوي نه یو په ډاګه ورته ولاړو دا نن چې ستا پر وړاندې زه ولاړیم په ما درې حملې شوي دي دا ته چې م ته کوم ځای کې ناست دغلته به بشیر بلور ناست و هغه ځای به علمزیب ناست و هغه ځای به ډاکټر شمشیر ناست و راشه ولس پرېږده زما هغه ممبران وشماره کوم چې دهشتګرد وژلی دي زما ورسره د ذات جګړه نه وه زما ورسره په پوله پټي مسله نه وه ما خو د کام وکالت کړی دی زما پاټی خو د خاورې وکالت کړی دی بیا به هم کوو بیا به هم کوو بیا به هم کوو زه نه ګڼم زما وروره ته ما ته وایه چې د پاکستان خبره وکړه نو زه خو د پاکستان دایم خبره کوم ځان کې ایمان پیدا کوي ځان کې جرأت پیدا کوي او راپاسئ دا آفر دله زه در کوم راځئ چې کمیټي جوړه کړو تاسو په مرکز کې په حکومت کې نه یئ راځئ چې کینو ورته د پارلیمان مخې ته احتجاج وکړو کیمپ ورته ولګوو آئین ځان سره وړو د دې پښتونخوا د 40 کروڑ عوامو په ما هم حق دی په تاسو هم حق دی چې دغې وکالت به کول غواړئ.